په دې وخت کې ښاغلي لومړي وزیر څه شي ته ورغوښتي یو زه خو هېڅ پوه نه شوم. ادا پخواني لومړي وزیر د وژنې په اړه څه پیدا کړي؟ مطلب یې دا دی چې پنځم کس یې پیدا کړی. ښاغلي لومړي وزیر تشریف راوړه. یعنی د کور دوسیه؟ مهرباني. په خیر راغلی ښاغلو. مهرباني. تاسو دواړو دوسیې ولیدلې؟ لږ او زیاتې مو ولیدلې. تاسو ټولو ته ډېر زیات وخت درکول کېږي تر څو یې په ځیر ځیر سره وګورئ. نور زموږ هېواد دا حوصله لري چې نه اقتصادي بحرانونه او فکري کړکیچونه وزغمي. کسانو ته مې وویل چې ځانونه دې تیار کړي چې څنګه د کوردانو مسله یا ویلوري ته کړو. که موږ د لویې او زورورې ترکیې غوښتونکي یو، نو باید دا ستونزه زر تر زره حل کړو. باید زر تر زره دا کار وکړو. نه، مطلب دا چې موږ باید د ترور سازمان سره معامله وکړو. دا ډول معاملې اوس موږ ته ګټه نه کوي، هیڅ نه. له دې نه وروسته به سازمان زما مخاطب نه وي. زما مخاطب به زما ولس وي. داسې ورځ به راشي چې یو میلیون ډالرو لپاره به بانکونو ته زارۍ کوو. د داسې ترور سازمان له منځه وړلو کې موږ تر اوسه 300 میلیارده مصرف کړی. که دا کار پای ته ونه رسوو نو سلګونه میلیارده ډالره به موږ بیا هم نور هم له لاسه ورکړو. ښاغلیا، ستاسو طرحه څه شی ده؟ زه غواړم د ترور سازمان له منځه وړلو نه وروسته غواړم داسې ټولنه جوړه کړم چې ټول پکې یو نظر ولري. ولس او د ولس فکر ډېر ګډوډ دی. په داسې حالت کې دی چې بدلون پکې امکان نه لري. خو همدایې وخت دی چې موږ دا ټول خلک تر یوې سیوري او یوې ایډیالوژۍ لاندې راولو. خو له ما سره ستاسې د دغو طرحو په اړه لږ اندېښنه ده. یعنې څه ونساله؟ موږ به دا وایو چې اندېښنه لرو، په همدې توګه د خپلو اولادونو وژل وګورو. ښاغلی لومړی وزیر، زه د مرستیال صاحب سره همغږی نه یم. همدا یې وخت دی چې موږ په دې مسایلو فکر وکړو. که د رسنیو ملاتړ درسره وي نو په دې طرحه کې دې بریالی کېږي ښاغلی. ځکه دا یوازې د ترکیې اندېښنه نه ده، بلکې د ټولې نړۍ ده. ښه، د سازمان دننه چې کوم وضعیت دی، زه په دې اړه له تاسو دواړو څخه معلومات غواړم. د ټولو کړنو په اړه یې معلومات غواړم. کله ما نه کله پوښتنه کېده، نو بیا زه نه غواړم چې د خپل ولس پر وړاندې غلی پاتې شم. باید زر تر زره دا کار وکړئ. د ما خبره پوه شوئ که نه؟ ښاغلیه، پولاد علمدار په دې طرحه کې شامل نه دی. هغه په غیر مستقیم ډول پکې راګډ دی. که څه هم هغه په دې وختونو کې ډېر جنجالونه لري. ته پوهېږې ربایي، مز مامور جالونه اوبدل. د څه شي جالونه؟ جالونه به یې اوبدل، نو بیا به تلاو ښکار یې پرې کاوه. ښه نو ښاغلی، فکرات زموږ د وړاندیز په اړه څه وایې؟ موږ ډېر خوشحاله شو، ویل یې چې موږ له سزا سره جوړېږو. وی نو ویل چې ما خو درته ویلي وو. ویل چې موږ د مخدره توکو کار هم پیلوو. ابراهیمه ښاغلی فکرات، په خپل ټول ژوند کې همداسې نه وایي. تا دا له ځانه ویل که نه؟ ولې ښه نظر نه دی ماما؟ نه، دا هم ښه نظر دی. نه، ته څه فکر کوې جواهره؟ څه فکر وکړم ماما؟ که ته زما په ځای وایې نو بیا دې څه ورته ویل؟ ووایه که نه؟ څنګه خبرې کوې ماما؟ زه چېرته او ستا په ځای کې کېناستل چېرته؟ نه نه، همدا اوس راشه زما په ځای کې. نه هله نه کېږي ماما، تیږه په خپل ځای کې درنه وي.
ما ته تیګه ولاو دا او خدای دې نکی ماما پورته شه پورته شه نو اورا اورا خوراکا وا ابراهیم ماما می بوسا کیگی زما پر دې کار کې یو خیر دی جوهر جانا د مخاطره تو کوم کار کې وڅ خواله می ماما خواله لري ورته شاله ورته شاله هر وای ما ته وای کنه چې دا د مخاطره تو کو کار به څنګه شي اته خو ډیر کسان لري ماما هغوی ته ووایه چې مال راوړي او موږ به یې د ټولو بندوباس وکړو په بیړیو کې به یې عربو ته ولیږو خیر بای ما ته چې شاد خوري بیا دا قر ښه کار کوي زما خوري ته هم لږ پرېږده جوهره ته ګوره ښه وګوره چې مچۍ لالا بورډر نه شاد جوړوي ویل ما نه څه غواړي ارایس مو غواړي چې له تاسو سره وګوري باید موږ سره لاړ شو څه تل محمد فکرت سره اوسه زړه نه دی وهلی غواړم پوښتنه چله چا سره خبرې کوم ډېر ضربه پوشه خوس نه کی ګرانه ته یو رښتینی سره یې خاطر هغه چله محمد فکرت سره یې ستا دا صداقت لکه مقلې نه کم نه دی از زمې له خپل ژوند نه خوشاله یم از خوشاله نه یم خانو زه څه وکم که وژنې مې نو ومې وژنم زه تنه وژنم ابراهیم که ته زما خبرونه منې نو محمد فکرت به وژنم تاسو له ما نه څه غواړئ له دې وروسته به له ما سره کار وکړئ او په دې خبره یوازې زه او ته پوهیږو ته دې څېره راوښیه هر وخت چې تیار شوې بیا به سره وګورو دای بیرته خپل ځای ته بوځئ زه باید لاړ شم ته ښه یې ښه یم ستا خو ته بده څو ورځې کېږي چې بې حاله یم خانه ولې روغتون ته نه ځې لاړه به شم یو ځل دې ځان معاینه کړه یو ناروغي راغلی نو باید ځان ته پام وکړي سمه ده زه هم درسره لاړ شم ګرانې نه زه خپله ځم Thank you.
ما مو ستاسو د رهبر مقاله لوستله. فکر نه کوي چې د دې دومره ښېګڼو په وړاندې هغه لږه بې وفایي کړې؟ ښاغلیا، تاسو خپله په دې باندې ښه پوهېږئ، له هر سړي سره باید د هغه په ژبه خبرې وشي. په سازمان کې وضعیت څنګه دی؟ پوهېږئ چې د سازمان مشران یې د ترور او مخدره توکو په قاچاقو تورن کړي او هغوی د همدې لپاره خوشحاله نه دي. نو موږ هم په دې اړ یو چې د هغوی په خپله ژبه ورسره خبرې وکړو. موږ ټول باید د سیاست له لوبو سره بلد واوسو کنه. اوس د وسلې وختونه نه دي، اوس د هغه ډول جګړو وختونه تیر شوي دي. نه پوهېږم چې تاسو ولې له موږ سره د نفتو او د پټرولو معامله ختمه کړه. موږ خو هېڅکله هم ستاسو په خلاف کوم کار نه دی کړی، همداسې نه ده؟ تاسو نه پوهېږئ چې دلته څه روان دي. دا چې ستاسو ترمنځ کوم هیوادونه جاسوسان لري تاسو په دې خبر هم نه یاستئ. دا چې د ترور سازمان تر اوسه فعالیت کوي دا زموږ له برکته ده. که موږ خپله وسله په مځکه اکیدونو د ترکیې دولت مو په هماغه ورځ وژني. تر اوسه پورې تاسو باندې چا څه کړي دي؟ نه صدام څه وکړل او نه هم د ترکیې دولت، نه طالبانو او نه بارسانیانو. لومړی وزیر یو نوی پلان لري ښاغلیا، په سیمو کې د ستونزو له منځه وړلو لپاره له خلکو نه پیسې ټولوي. وخت له ځینو کسانو سره یې لیدلي هم دي. همدا مسلې دي چې له ستونزو سره یې مخ کړي یو. هغه سړی ښه کوي. د ترکیې لویدل او د واک ترلاسه کول په همدې موضوع باندې اړه لري. که زه هم د ترکیې لومړی وزیر وای، نو تر هغې چې مې د کردانو مسله یو خواته کړې نه وای، نو ما به په خپلې څوکۍ هېڅکله هم تکیه نه وه کړې. چې کردانو ته ارزښت ورنه کړې، تر هغو د دې مسلې یو لوري ته کول ناممکنه دي. ستاسو د رهبرۍ مقام باید له دې موضوع ملاتړ وکړي، کنه بیا به مو خلکو ته حساب نه شئ ورکولی. زه غواړم چې تاسو مو وسلې په ځمکه کېږدئ، ځکه چې دا خپله لومړي وزیر ته یو اشاره ده. تاسو له ما نه ښه پوهېږئ چې داسې یو کار ناممکنه دی. له تا نه خو خود زه ښه پوهېږم. همداسې وکړئ، څه چې زه وایم هماغسې وکړئ. تاسو مو په هیواد کې د اختر ورځې لرئ که نه؟ لرویې. خلکو ته خوند ورکوي چې لمانځي؟ هو، او درناوی هم ورته لري. ډېر ښه. زه هم د سولې په نامه یو اختر ستاسو خلکو ته ډالۍ ورکوم. زه غواړم چې ولس مو په یو میدان کې سره راټول شي او اختر ولمانځي. ماما، هغه ښځه چې د ماماتي زوی ساتي ورورې راغله، غواړي چې له تاسو سره وګوري. ما خو هغه ته ویلي وو چې ماماتي دې خپله راشي. ماما، هغه وایي چې ماماتي باش رالېږلی یم. راولېږه جوهر جانه. وعلیکم سلام. ښه نو نورې څه ویل؟ نور څه ماما ته باش ویل چې دا ډالۍ ورکولو لپاره زه خپله مالته ورځم، خو زه غواړم چې لومړی د ښاغلي شرف زیزا سخاوت وګورم. په همدې ته جاو هر جانه، دوی دې ته راغلي چې زما سخاوت وګوري. او تر اوسه څوک نه دي پاتې چې موږ ډالۍ نه وي ورکړي. که ستا اجازه وي زه به ورشم، یو دانه موټر به ورکوم. ځواني مرګه جوهره، تا سړی موږ ته خپل کور راکوي او ته یې په بدل کې ورته یو موټر ورکوې؟ چې سخاوت به تر پښو لاندې راولې، تا ولې دومره وږی جوهر جانه؟ تا ورشه ماماتي ته ووایه چې ته دې زه زه ورور یې او ته هم د ماماتي ورور یې. څه ته زما په کور کې ژوند وکړې، څه زه ستا په کور کې. دا خود بل چا ده؟ دا هم خونه ده، دا لکه چې د احمد د کور ده. نو زما اسنادونه څه شول؟
یو کور دې درې پوړه لري، لویه باغچه هم لري او ډېر ښکلی هم دی. ورشه همالته دې له ښځې او اولادونو سره ژوند وکړه. بېغمه اوسه، قانوني چارې به یې جوهر ترسره کړي. ورشه نور وګوره کور، که دې خوښ نه شو راشه، جوهر به یو بل کور درکړي، او که یې غم در نه کړه نو زه یې درکوم. ډېره مننه کوم. لاړ شه ماماتې ته هم ووایه چې زه په تا هېڅ ګران نه یم، که هغه رانه شي نو دا ډالۍ بېرته در نه اخلم. او ماماتې مې ملګری نه دی. خبرې مه کوه. ګوره زه د ماماتې کس یم، تاسو بله منځه وسئ. زما پسه چې د هغه کس یم، مخکې شه، موټر راوله. ډیر زیات وخت کیږي چې نه مې لیدلی بدری جانه. ګورم چې تاسو ډیر بدل شوی یې. بدری، ته اوس نور باید جمال او جلال هیر کړې. ته پوهېدې چې زما حریص خلک نه خوښېږي؟ نه ښاغلیه، باورو که زه حریص نه یم. څه شی چې مې ولیدل هغه حقیقت مې وویل. خدای دې وکړي چې تا بدلون نه وي کړی، د پخوا په څیر صادقه او بې رحمه اوسې. تاسو کوم امر لرئ ښاغلیه؟ د مخدره توکو پلان نوی په لاره اچوو. په سازمان او دولت دننه ځینې کسان دي چې دا پلان نه غواړي. زه غواړم چې هغه کسان ووژنې. په دې نوي پلان کې موږ غواړو چې دا ټولې مخنیوی زموږ له مخې لرې شي. بدری جانه، ته پوره واک لرې چې له چا سره کار کوې. آرایسا، علي ماماتې مې نن د ګلاندامدو کور ته بوته، ځکه جواد هغلته نشي پیدا کولی. خو یو بله لویه ستونزه هم شته. څنګه ستونزه ماماتې؟ شرف ززا اوغلو پیژنې رئیسا؟ نوم مې اورېدلی دی. هغه سړي غوښتل چې د ګلندام د ورور کور واخلي. ما وویل زما نوم ورته واخله سم به شي. د هغوی د ګلندام د ورور له کوره سره څه کار دی؟ رئیسه، د کور ځمکه به یې خامخا ارزښت لري. د مافیا له کاره خو خبره لیدلی دي چې غریب خلک دي، نو ځمکه یې اخلي. ما یو ځل داسې اورېدلی و چې ززا د لږ عمر ماشومان راټولوي او په جنوب ختیځو سیمو کې سختو کارونو ته لیږي. ډېر عجیب سړی دی رئیسا، د لیونۍ غوندې ښکاري، خو بیا هم ځینې اصول لري. له داسې خلکو سره ستا نو څه کار دی وروره؟ هغه پرستاره دې له کومه کړه او ولې د ځان ته ستونزه جوړوي؟ خدای پاک ولې موږ پیدا کړي وو عبدالحیا؟ یوازې دولت ته د خدمت لپاره. لږ خو باید له خوار ولس سره مرسته وکړو. ماماتې، ته په همدې کار پسې اوسه، د ځمکې کارونه نور ختم شوي. ګوره عبدالحی، ته هم نورې داسې خبرې مه کوه، هیله کوم. ته بېغمه اوسه رئیسا، زه خپله دا مسله ختموم. که دا کار ونه کوم نو خنه کیږي. زه باید لاړ شم. چیرته ځې رئیسا؟ ته ډېرې پوښتنې کوې ماماتې. رئیسا، زه پوهېږم چې غوسه درځي، خو که د بیلوت مسله یو ځل بیا مر یاده کړو نو. ماماتې، بیلوت خو زموږ په زړه نه دی چې زه یې په دنده وګمارم.
زم چه ناوخته کیگی؟ آتا نو دلتا سکوی شریکا آده ماننه لپار راغلم رئیسا استا ڈالای می دیرا خواخشوا استا هم دا میرا بانی بیس کلا نی روم هی ریکا بیلو چا هی ریکا رو را تا پا دی نپو هیگی؟ چه هاگوی تا چنگ ساری؟ تر دی چیز ما خبری هماوری؟ انوری پروانه لرم رئیسا از اکا چه مو سیل دست پا سروی ویشتا هر سوک چه غاڑی مو وشنی نو زتا یاریم را دیشی از ای پا کسا که نیم مقصد اسی زمیو دو مرمی ولم ماما تی شریک تا دوایا چه بیر تخپل زای تلار شی شریکا تا سڑای پار زای که پا دو پای سوکه مارا از دیتا رازی کو چه نن مشرانو تستا مسئله یاده کی آغا ما سلاما پری خودا دی زر سارا خانو سکی گی که اوزیل بیاورت ووایی نو خواهی چی اغویی ومانی اوز دی مشرانو لیدو تاوردی کچنگا شریکا دی دولت پا کار که دی انسان اقل دوم را کار نکوی دا چه سوک دی چاک از دای نخ کاری حتم ریختی اوائی دی زر سارا رازا شریکا رازا زر رازا چه پلارتا دی ورشو ډیره بخنه غواړم زه داسې کس نه یم چې خپل د مرګ شېبې وشمېرم او داسې غلی کینم چې ما کله یې دمه وي یا ما څه وخت په مرمۍ بلي دا و چې زما د وژلو لپاره هر څه کولی شي نو ودې کي وبه ګورم چې د چا تېروتنه په نښه لګېږي آباسا دا چوک ده امو سافر ده خاقلیا مخانو دا چیر تروان بو آباسا ماما تی تو روانو خاقلیا دیر خو مسافر خو باید خپلا لارا باندی لارشی اصبر وکی چه زیور تا تکیت بار کم کسوا زوال ده بای همه قام تا با دی زره سی دلائی بی کسوا زواله می وی انو بیا چوک پا دی پوی دل چه دا کار دی زیزاده او زر کوا باسا مونگا وقت نلرو زر کوا بردائی که خاغلی اوس نو د مموش پمپر خلاص شوي نو زه یې ضرور ته راوړم سره خم پمپر ورته راوړم میرمنې توبه توبه څنګه یې نو څنګه وي اوس نو هر رقم چې وي لوی وي یعنې څلورمه شمېره کوم بل څه خو دې په کار نه دي میرمنې ما ته ووایه ای هو هو یو څو نور شیان مې هم په کار دي زه به یې درته ولیکم ها خاغلی علی ماماتی زه ستا پلار ته ډېر درناوی لرم خو اوس هغه نشته خاغلی مموشه زه له تا نه یوه پوښتنه کوم داسې ویل کېږي چې د میرمن ګل اندامې زه ډېر زیات خوښېږم او زما هم ډېره زیاته خوښېږي او فکر کوم چې د هغې هم زه خوښېږم خو کاشکې د دومره زر راته ځواب نه راکوه علی ماماتی اوس پوه شوم چې ته د رښتیا هم پلار ته شوی یې ایو مهرباني وکئ ګرانه زما نازولیا ماموش جانه
کازم وروره دروازه سره یو مړی واچو اوسو کوروره دې زړه سره تر یو څه وخته پورې به جواد پټ ګرځي خانو صبر وکړه تر سوچ راوځي چیرته به په کوم سوري کې پټ شوی وي په ټولو پلورنځیو کې د خپل کسانو ګماره او ټول پلورنځي د څارنې لاندې ونیسه او د داسې کسانو پیدا کول پخوا اسانه وه هغه بی شرف د خپل موټر تیل له قاچاق اخلي داسې دي کازمه او دا کورتۍ د چا ده وروره یو کسې د دروازې مخې ته اچولې زه ذات خپل سلام لیږم او هغه زما کس وژني زما دروازې ته اچوي دنه ناراضه خغلی داود او خغلی تورن راغلی نورادی شي په سرګو مهرباني مهرباني خغلو دوی ته مو چې کومې دوسیه تیار کړې وې هغه راوړه بچه زمولو خغلی توران سره یوزای راغوخته یم د دې لامل رسنۍ دي دا تاسو چې هر ورځ غیر قانوني کارونه کوي زه له دې کارونو بیخي زیات سړی شوی یم نور هیڅ راته حوصله نه ده پاتې خلک هم هر ورځ موږ ته راځي او له تاسو نه شکایت کوي خو موږ له تاسو سره داسې چلند نه کوو دا ټولې هغه دوسیې دي چې زما په خلاف چاپ شوي دي از ما وکیلان هر او رازی و قضیه پرانیزی خوزه هیچ اجازه نوار کوم هیچ کلام نه وزیر صاحب دا سمده چه موگ دیده شرکتونو رئیسان یو خودی رسانه یو برخو لدینو رو مسائلو سر دیر تو پیر کوی زم غالم شم دا پخته نوکم چه ولی؟ در رسانه یو قانون هم داسی دای چه داس کم قانون شتا؟ نو بیا تاسو ولی دزان پا ارامو داس خبرون نخ پرا وی خاغلو از ما پیاد دی چه مخکې ظلمیم تاسې ته اختار در کړی و زه د دروغو خبر خپرولو ته اجازه نه ورکوم خو ځینې اخبارونه چې چاپیږي دا د رسنیو اصول دي چې هر څوک باید خپل کار په سمه توګه ترسره کړي ښاغلی یعنې د قانون په چوکاټ کې ښه نو ښاغلو تیر په هیر باید نن ورځې ته پام وکړو موږ باید څه چې کېږي خبرو سو تاسو پوه شوئ زه غواړم چې د کردانو مسله یوې خواته کړم او دې ته یم تیار یم چې د خپلې پرېکړې بعده پایلام ومنم او تاسې باید په دې پرېکړه کې زما ملاتړ وکړئ پوه شوئ که نه تاسې غواړئ چې د خپلو مخالفینو سره یو ځای کار وکړئ دا ښکاره خبره ده چې معامله خو به سره کوو دا موضوع یوازې زموږ د ګوند موضوع نه ده بلکې د دولت موضوع ده زه له تاسو نه هم غواړم چې له همدې لیدلوري ورته وګورئ دولت د کردانو د مسئلې لپاره سیاست کې بدلون راولي د دولت سیاست خو تل همداسې وي ښاغلی توران خو له بعده مرغه د حکومت چارواکي په دې برخه کې په یوه فکر هم نه کوي زه تر پایه پورې له تاسو سره یم بس چې د ترور مسله ختمه شي یعنی چې سازمان او هغه کسان چې د ترور ملاتړ کوي باید دا ومني چې د سازمان د ترور یو سازمان وو خامخا به یې مني اندېښنه مه کوه
چې موږ یو ځل خپله پرېکړه ونیوله، بیا چې هغوی هر کار کوي وده کي. هغوی ته نور د پاتې کېدو ځای نشته. ولس له دومره ترور او وحشت نه ستړی شوی دی، ناکراره دی. اوس هغه وخت دی چې باید نوره وینه توی نه شي. وایي چې موږ هر ډول قربانیانو ته بیخي تیار یو. ښاغلی وزیر صاحب، تاسو خو په دې پوهیږئ چې زه فکر نه کوم دا ستونزې په دومره اسانۍ سره حل شي. که په داسې اساس وخت کې یو قدم هم غلط واخیستل شي، نو هیواد تجزیه کیږي. که هر څوک خپله دنده په سمه توګه ترسره کړي، نو موږ دا کار په سوله ییزه توګه ترسره کولی شو. ښاغلو، زه له تاسې د ملاتړ په تمه یم. که تاسې زما ملاتړ ونه کړئ، نو بیا مجبوره یئ چې د دې هیواد ټولو وګړو ته حساب ورکړئ. بیا زم له تاسو سره هیڅ ډول مرسته نه کوم. لکه چې بیا د پاچاهۍ وخت راغلی، که څنګه لومړی وزیر صاحب؟ ښاغلو، رسنۍ باید خپل کار وکړي او حکومت هم باید خپل کار وکړي. زموږ او ستاسو دنده دا ده چې ولس ته خدمت وکړو. ولس ته د دې پلان پایله به څه وي؟ ها، دا به هم زر درته وویل شي. اخ نو، په دې اړه نور څوک خبر دي؟ د کابینې ځینې غړي خبر دي، زما ځینې مشاورین هم خبر دي، هم داسې استخباراتي جوړښتونه، او هم تاسې دواړه خبر یې. ښاغلیه، ستاسو ناڅاپي راتګ زه حیران کړم. ښاغلی توران نشته، زه اوس ورته زنګ وهم. زه خبر یم چې توران نشته دی. زه دلته یوازې ستا لپاره راغلی یم. زه پوه نه شوم ښاغلیه. ډیر وخت کېږي چې زه تا څارم هاکي. ستا صداقت او بریالیتوبونه د ستایلو وړ دي. زه له تا نه غواړم چې موږ ته کار وکړي هاکي. یعنې تاسې وایئ چې زه له ښاغلي توران نه جلا شم؟ نه، هغه سره به تل کار کوي، خو زما غوښتنې به هم پوره کوي هاکي. ښاغلیه، ته خپله ورسره وغږېږه، خای چې ما تا ته په خوشحالۍ در تسلیم کړي. زه د توران له خدمتو نه خوشحاله یم. تر هغو چې له ما اطاعت وکړي کومه ستونزه نشته. خو که له ما سره یې خیانت وکړه، نو ښکاره خبره ده چې جبران به یې کړي، او دا جبران به ته ترې اخلې هاکي. زه له تاسو نه یو پوښتنه لرم. تاسو څنګه دا فکر کوئ چې زه به ښاغلی توران سره خیانت وکم؟ ښاغلیه هاکي، ته چې د چا اطاعت کوې هغه توران نه دی، زور دی. زه تا ته له دې د ستر زور لپاره د اطاعت کولو وړاندیز کوم. که دا رد کړې، نو فکر نه کوې چې تر ټولو لوی خیانت به دې کړی وي؟ بس دی، مړه شوم. مورې، تا خو هېڅ هم نه دي خوړلی. زړه ته مې نه کېږي لورې، کېږده بیا وروسته یې خورم. بلې مېرمنې پرو، کوم نوی شی مو پیدا کړی وکیل صاحب؟ یو شاهد مې پیدا کړی، زه ورځم چې وګورم. ما ویل تا ته یې هم ووایم. نو زم درځم. ښه، نو څه وخت ورسره ګورې؟ څو دقیقې وروسته له دفتره اوسم. ما ته هم په تمه اوسئ، په نیم ساعت کې زه همدا رسېږم. ښه سمه ده. د څه شي وکیل لورې؟ د پلار د وصیت په اساس مې ځینې سندونه دي چې وکیل ته یې وروړم. ته له چا سره چې ګورې، هغه څوک دی؟ ځینې حقوقي کارونه لرم چې راغلم درته یې وایم. Thank you.
زیزا هم دلتا دائی سمجھ خبر ورکا ماما تیرا غلائی ماما پا دروازا کی دائی کانو چه ماما تیرا غلائی تماتا والی رازی جوہر جانا ور جوہر کلائی وکا پا خیر آغلی هر کل راشه وای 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 دازه چو گورم زو تا تخپل سلام در لگم او تو ماتا دا کس مده را لگه دانو سر رقم کارده زیزا ماما تی ماتا او گورا کته وای چې ستا کس ما وژلې نو لګیرې مې ونیسا ور ور واچاوه اویس و زوا خانو که بگیره من باور نداری نو لسر نمی ونیسا ماما تی سر می پریکا پریکا زرکا بانو حالا بی نمی توی که خانو دالو برا سر چا پیل کرده ماما تی گورا مغلا تیگا ما پخپلو لاسونو ستا کس تا دالای وار کرده خب پخلاس تندی می ولیگه نو دا کار چا کرده جواد کرده ماموش ماموش جانا هوا ډیر خوندور ده کنه مهربانی وکئی ملمانه راغلی گرانا بخیر راغلی خوشحاله اوسئ مونږ سره په تکلیف شوې خوشحالي دې مونږ ته ډېره مهمه ده او خدای بخله خاغلی ارجمان د میرمنی برو پلار کیږي خدای دو بخی میرمنی ډیره مننه نو ته په هغه شپه همالته وې له بده مرغه هو زما د پلار وژونکی دې ولیده او که نه ومې لیده د ښاغلي ارجمان وژونکی د ده له ډلې څخه و
ډیره تیاره وه، خو بیا مې هغه ولیده. ستا د پلار وژونکی همدا دی. تاسې هارون فلر پیژنئ؟ پیژنم یې. له تا سره معرفي شوی دی؟ تر اوسه خو نه یو معرفي شوي. دا ګلادیو مشرتابه همغه دی. زه نه پوهېږم که هغه وي، نو تا ته خامخا یوه اشاره درکوي. اوس هغه داود تتار اغلو د یوې وسیلې په توګه کاروي. ما ته هم راغلی وی ویل چې له موږ سره شه. هغوی پوهېږي چې ته ورسره یو ځای کېږي نه؟ هغوی تل دا غواړي چې زموږ کسان له موږ څخه واخلي. پوله ده، د وړاندیز موخه یې همدا وه. د استخباراتو پر رئیس څومره باور کولی شم؟ همدومره چې ستا اړتیا درته حل کړي. په اون سالین چانګ څومره؟ په هغه همدومره باور وکړه. پوله ده. په لومړي وزیر؟ پوله ده علمداره، په هر چا چې باور وکړې خو هغه خیر دې غلطه وي. په دې پوه شه، په نیمه لاره کې دې یوازې پرېږدي. ته یوازې په خپل ځان باور ولره. پوله ده. هغوی راغلل.